عزت مندو د چاچا نوازان خلاصوم یو کس دو خبره خودنه یو میله دا وغم د نارینو تاسو ته بخکاری چې دا بیا هغه د خکلی جوسې خاوند راغې چې نتې تک تور دی عزت مندو دی ما لراغې او ما ته وی زه چې زو زه چې زو صوفی ولا کوس ما پری دی صوفی ما پس اکلک لگے دل زو تم چ نظم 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 خودے می دے نہ غلطی دم رگا ٹگی رہا تھا کنے جی چ چ دے کمی کنے پوری چ کم دین وغیرہ سی دے دا خوشمی گینا اچ تر سو می وتے چ معافی می تے نہ غستے نو تلے نے دے اکثر اگاڑو کی چکلا ائی راتیر شینو پا رنا روز مگی لائٹو نہ مال راکئی عزت مند تاسو قتل چې ماته معافي وغوستا دواړه لاسونه مې د برخې نه رويستل او ماته چې خوده ته وګوره ما معاف کو دغې نه پس دا کاکا جی او تختید د دمم کور کې مشران کشران لونه بي بچي بي وي عزت مند کم سړی چې دومره خیرن نیت سره بهر روزي او د پردو تر سره سره دغه قسم کاني کوي لوګ دي دا سوچو کی چې د پکور کې هم خپل تر سره ناست دي عزت مند د سوچ خبره خدا ده ک خدای مکه خدای مکه زما خور مور بهر روزي او غي سره سوګدا سيو کی نزب اتیش د زولم خو چې کله پردی خور مور ادریږي نو زه دا کانې داسې کوم لکه چې ماته ګپ ښکاري لازرې چڼې خورم عزتمندو پرې ټول سفر کې تاسو وکتل چې د سکول په یونیفارم کې دغه بچنګې هم زما سودا کوي او پر لاره تلونکي هر یو سړی که دغه عمر 50 کاله دی یا 60 دی یا 50 کاله دی که تعلیم یافته دی او که غیر تعلیم یافته دی او هم په دغه تکل چې زما سودا وکړي عزتمندو هر سړی وایي زی او زی او د پیسو خبره کوي عزتمندو دا خپل ځان راته نن داسې ولګېده لکه چې زه هم د خرڅ مال یم او دا سودا په پښتونستان کې کیږي چې هغه ځای وایي چې زموږ د بریتو نم پښتو راسازي نظم خو چې زه دنه مخکې شم خو بس زه که نه قدرمنو په ګاډه کې ناست دا مختلف قسمه خلک په مختلفو اشارو په مختلفو حرکتونو د خپل حبس نیت اظهار کوي د ښار په یو ودان سړک د پاسه د ترسرو سره څه کیږي نن تاسو په خپلو سترګو باندې ګورئ که چېرې یو ترسرې د خپل جایز کار لپاره بهر روزي نو هغې سره بهر کمې کانې کیږي هغه د کم کم پولی سرات نه تیریږي په هغې باندې د کم نظر غش غورځیږي په هغې باندې کم بې خوند آوازونه کیږي دا تپوس د یو ترسرې نه کول پکار وي نظم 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 زه په دغې ټول سفر کې مې دغه یو سوچ هم په دې مزغو کې ته راته چې زما د سیمې جونه لاړې غرقې شوې دا کم وخته پاتې شو که بهر مونږ دا وایو چې یو ترسره محفوظه ده او پښتنه سیمه ده هیڅ په نه وي نو دا هسې خام خیالي ده عزتمندو صرف او دا ویم چې خدای مکه داسې وخت راشي چې په کور کې نارینه نه وي او یو ضروري کار دپاره زما د کور نه دغه ترسره بهر روزي نو دې سره بهر کمې کانې کیږي دا بل موټر سایکل والا تیر شو عزتمندو او ډېره د نرتو بشاره م راته وکړه او بیا لاړه تیر شو د ډېرو خلکو خو سم قیامت را کوس کړو بار بار مخکې رستو کېږه او مخکې رستو کېده ډېر کسان مې څارلي هم وو په اشاره او په خبرو هم نو اواز خو چونکې ما مردانه ایستنه ځکه چې ما که داسې خبره کوم نو بیا به راباندې دی پوهیږي او په یو نیم ځای کې مې داړه سم را ډک شو او دیبل ته مې بیا په مردانه آواز کې وې نو دی پوه شو او وې دانګل پوه شو چې سودا دیسی ده نظم وروره وروره چاته لنډ هسپتال کمپلیکس ته سترګې روزي ووهلې او لاړه پیش چې آواز خو مردانه دی ښکاري زنانه خو د آواز نه پته لګي چې پروډکټ دیسی دی دی
خداب لاسبه مخ کیو گوره سٹاپ میں بدل کو او بیا پیوزے ادرے دم خدا سڑو بارانو او پسترو کے حوسو پدا وقت کی غبل زلمے راغے او ما تے وے چیزے دا سرشتا ما وتوی د سشی زے چې دا مې وته وی نو دی واپس لاړو او یو سات پس دغه شازلمی بیا راغی او ما ته وی زه نو ما وته وی د څه شي زه د څه شي زه عزتمندو د ما سره د څه سودا کول غواړي او د کم ځای یادی عزتمندو خو ما غبه ویم چې د زمانه زه غواړي او دا کم ځای غواړي د ما سره سودا هم کول غواړي زما د عزت څه خبره نو چې چاته به مې بې بې بوزي د څه شي زه خو هسپتال ل راولې مروره څه شي زه خبره خو وره کنه هلکه چاته مې بوزي هلکه تا چې مې بوزم دې وایي زار تا نه وي چې ځو تا خو راته وایي زه یې در سره شته عزتمندو چې په دغه وخت کې ده ته ما آواز وکړو نو دی ویرېده ځکه چې ګناه یې کوله خو تا پکې نو ویرېده او منډې کړه عزتمندو همدا قشان سودا ما سره بار بار شوی دا او پس زینو کې دغه د کیمرې په سترګو را ده او پس زینو کې زمون بد نصیبی چې هغه د کیمرې د سترګو نه پناوه تاسو به دا هم ګمان کوئ چې اخر بهر دا ښځه ولې نه ده محفوظه نو د دې جواب دا دی چې بهر داسې زنانه هم ګرځي چې په خپله د عزت سوداګانې کوي او اوس پتا اوس تخکاری چې دا کم گاډی ادری ده د دینه ز زنانه را کوزه شو پدې کې یو زنانه د نن ناس سره او بل زما سره خبرې کوي او دا زنانه ماته وي زچیزو دا هغه زنانه دي چې په مختلف سټاپونو باندې ولاړ وي او هم د دغه قسمه زنانو لکه بل هغه ډیر عزت مند تور سره نن بدنامي شوي زنه نظم زو ولی یاری بس یاری کم نظم کنه نو چاته زما الکه خوشا خوار نشی زا خوشا چا چرته به بوزینو ای خبر اوره بابو چاته می به وای دی خوز خو تختولم دا سچنن زما سره کیږي اهم د داسې قسمه به خوندو او به ننګ زنانو لقبل کیږي نو که زه په مختصر الفاظو کې دوم چنن تر سره هم د تر سره د لاسه بدنام شوه نو غلطه بنوي عزتمند تاسو قتل چې زنانه وی باقاعده زه د ځان سره کې نولم دا هغه زنانه دي عزتمند چې هم زنانه بدنامې کړې رازا نظم وی رازا نظم په دغه ځای کې مې یو موټر سایکل والی هم ولیده چې ما له خواله راغی دغه موټر سایکل والی کاکاجي مخکې ځان سره زوی هم کېنولی دی او ماته وی زه چې ځو وای تا سره خو ماشوم شته بیا ما چرته بوزې وای ځان لګې غر کو پارک نه شي لا خو ډېر حیران شوم چې سره د زوی ماته وی زه چې ځو بدقسمتی نه خو راښکاره نه شو او هغه مو هم ودانګل عزتمندو تاسو ګورئ چې د ګاډو یو نه ختمیدونکې سلسله ده بلکې داسې به راته ووایم چې زما ادرېدل سو لکه ګوړې له چې مچۍ راټولې شي په دغه وخت کې دغه یو احساس هم ماله بار بار راغی چې یاره زنانه جوړېدل څومره ګران کار دی بلکې زه هم چې د دنیا ګران ترین کار دی او دغه احساس ما ته هغه وخت رابرسېره شو کله چې زما ملا ګرېده یو ځل مې ملو ګروله او ښه په ډاډ مې وګروله خو بیا مې سوچ وکړو چې بهر خو زنانه ملا نشي ګرولی په بل ځای کې مې پینسم ګډه وډه وه ما یې کټیټېږم او دا خپل پینسا یا خپل پرتوک سموم نو دا هم زنانه نه کوي نو ځکه مې خپل ځان راټول کو دا بل ګاډی تیر شو یو ځل مې منه کو بیا راتاو شو جی لایټ یې راله راکو چې تور سر ځي او که نه دا بل سرکاری گاڑی رات اخکاری پائے کم سرکاری نمائندگان ناستو وی چرت بزے ماوی نظم
عزتمندو زنانا الله تعالی د حیا نه جوړه کړی ده، د دې ښکلي سادر، د دې درون پوشاک او د دې حیادار نظر زموږ د معاشرې هغه ښکلا ده چې د هغې نعم البدل نشته. او بیا په پښتنه سیمه کې چې په رڼا ورځ باندې د دغه تورسرو سره زموږ دا پښتانه دغه سلوک کوي، نو د سړي وهم ګمان او د سړي سوچ بیخي بدل شي چې آیا داسې هم کیدای شي. صوفي سړی دی او هغه لا تللی نه دی چې بل به پسې راغی، لیټونه به راته وي. عزتمندو، رښتیا خبره ده چې قیامت رانږدې دی، ګنې په پښتنه سیمه به نن د پښتنې سودا داسې کولونه کېده. او په دې کې همغه خبره کوم چې پښتنې جونه د پښتنو جونو له کبله بدنامي دي. جی د ګاډو خو تالان دی، چا چا ته به ویم چې نه ځم، په مافیا ترې نه ځان خلاصوم. عزتمندو، نن زموږ په سترو کې حیا ډېره کمه شوې ده، ګنې زه تاسو چېرته بازار ته لاړ شي هر یو سړی د زنانو الټراساؤنډ وباسي، او که چېرې مخ یې نه ښکاري نو د پوند ایکسرې خوړو چېرته تللې نه ده. دو سړی نه صبرېږي، په درېم وار راغی، په درېم وار راغی. په دې ټول صورتحال کې راته تر څه حده زنانه هم قصوروارې ښکاري، او هغه داسې چې تنګې جامې، لنډ ساخي، لبان سره او ډېر میکپ هم نارینو ته دعوت ورکوي چې راشه ماته ګوره، نو قصه به خامخا خرابیږي. زنانو له هم پکار دي چې د حیا لباس ته ځان وسپاري، نو معاشره به تر څه حده پورې د دوی دپاره محفوظه شي.